बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलिही बिकद्र हुस्निही व जमालिही। डियर मोहतरम सदर मुशायरा उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर अबासीन यूसुफ़ज़ई साहब जमुंगा उस्ताद मोहतरम कमी खबर जिता सुदी बख्तरवान उमर खेल साहब साबिर शाह बादशाह साहब रोहान यूसुफ़ज़ई और प्रेसिडियम के नास्तो टोल मशरानो मलगरो और ददे खावरी पुख्तनो अस्सलाम वालेकुम। और ज द शम्स मोमन से तमा रोर वे लीजिए दमा खुदाई रोर दे अच्छी दारोर देखल ना कल मात द्वद्री जल हुए खुद सब समय में न खोड़ो हालांकि जम मंदु तो ढेर रागले हमता सुली दले हम ही खुदा ने नहीं रात लप अमा बानी बीखी फर्ज वाजिब उरा बांधे ना कर्ज दे रहा पूरी बाजी मुशायरा दी बरकती गुंत की और बरकत पकी ब्या खलक महसूस हम की नुमा आग बरकत दल तो महसूस कर साढ़े शीरु ने दी मुलगरो द पार बनने भी द गजल चे स बेवफा दौर तपाति शुमश पेरा तवे स बेवफा दौर तपाति शुमश पेरा तवे स बे मकसद बेमानी शुम शोगिरे रातवे स बेवफा दौर तपाति शुमश पेरा तवे स बे मकसद बेमानी शुम शोगिरे रातवे او چه پستر گو باندی زمک هم لیدلی نی چه پستر گو باندی زمک هم لیدلی نی پاغ سر پسیڑند شم لپٹی راتوی چه پستر گو باندی زمک هم لیدلی نی پاغ سر پسیڑند شم لپٹی راتوی او ده هر یو زل ده ماتی دو سر میزل ماتی سنگر سه د هر یو زل د ماتی دو سر مزړه ماتیږي زګورې ستا په شانتی نه یما توبې راتوي د هر یو زل د ماتی دو سر مزړه ماتیږي زګورې ستا په شانتی نه یما توبې راتوي او دومره دروغ می په د خپل سترګو ولید چې دومره دروغ می په د خپل سترګو ولید چې اوس زریشتیا ویلې نشم آینه راتوي دومره دروغ می په خپل سترګو ولید چې اوس زریشتیا ویلې نشم آینه راتوي او د پتنګانو دراتلو پتم ژوند تیروي د پتنګانو دراتلو پتم ژوند تیروي شاکرا تلی ونه شوي دیوی راتوي د پتنګانو دراتلو پتم ژوند تیروي شاکرا تلی ونه شوي دیوی راتوي او دا غزل له چې ځان می لبند کو آزاد پنجره می مات کړلا अबासीन से जान मिल बंद को आजाद पंजरे में मात अकलला दयो मगरूरा द गुरूर नशा में मात अकलला जान मिल बंद को आजाद पंजरे में मात अकलला दयो मगरूरा द गुरूर नशा में मात अकलला और बादशाह से दबी खुदाई अगर कच्चा तो बमी वो सातला د بی خدای هغه کچت وبه می وساتلا ولی د خود هغه پخت وبه می ماته کړلا د بی خدای هغه کچت وبه می وساتلا ولی د خود هغه پخت وبه می ماته کړلا او لکه د ځان نه می پخپل خپل اسونه پرې کړا لکه د ځان نه می پخپل خپل اسونه پرې کړا زره می کوک کو د ټوپک ماشه می ماته کړلا لکه د ځان می پخپل خپل اسونه پرې کړه زره می کوک کو د ټوپک ماشه می ماته کړلا او خلق زما مننه جی خلق زما د محبت د زړه نه خبر دی
خلق زما د محبت د زړه نه څه خبر دي خلق بوای چې بس ز واده می ماته کړلا خلق زما د محبت د زړه نه څه خبر دي خلق بوای چې بس ز واده می ماته کړلا او پخپل تندی باندې سوک نوم د جانان نټکو هي پخپل تندی باندې سوک نوم د جانان نټکو هي لیونه شوی هم د کور پرده می ماته کړلا پخپل تندی باندې سوک نوم د جانان نټکو هي لیونه شوی هم د کور پرده می ماته کړلا پخپل تندی باندې سوک نوم د جانان نټکو هي لیونه شوی هم د کور پرده می ماته کړلا او د ځان او ستا په مینس کې بل یو سیز غملې نشم د ځان او ستا په مینس کې بل یو سیز غملې نشم ستا د تصویر غ د پریم شیشه می ماته کړلا د ځان او ستا په مینس کې بل یو سیز غملې نشم ستا د تصویر د غ فریم شیشه می ماته کړلا او دا می په خپل نفسیاتو باندې ظلم وکړو دا می پخپل نفسیاتو باندې ظلم وکړو د ځوان زلمی زوی د دراز ژرنده می ماته کړلا دا می پخپل نفسیاتو باندې ظلم وکړو د ځوان زلمی زوی د دراز ژرنده می ماته کړلا او اوس به د غیب و نظمونګه په حال رحم وشي اوس به د غیب و نه زمونګه په حال رحم وشي د الدین غسپیره ډیوه می ماته کړلا اوس به د غیب و نه زمونګه په حال رحم وشي د الدین غسپیره ډیوه می ماته کړلا او شکر دی خدایا چې د مینې په مفهوم پوه شوم شکر دے خدایا چې د مینې په مفهوم پوه شوم شکر دے خدایا چې د حال روزه می ماته کړلا شکر دے خدایا چې د مینې په مفهوم پوه شوم شکر دے خدایا چې د حال روزه می ماته کړلا او شاکرا اوس به زمون کور ټول خلکو پیژني شاکرا اوس به زمون کور ټول خلکو پیژني نوی تمبه په لګوم زړه می ماته کړلا شاکرا اوس به زمون کور ټول خلکو پیژني نوی تمبا په لګوم زړه می ماته کړلا ډیر زیاته مننه ډیر مننه